ما هیڅ کله هم دا فکر نو کړی چې داسې یو بدبخت ورځ به راځي چې زه به په افغانستان پولیس باندې ویډیو جوړومه. ورنو خویندو، تاسو ښه خبره صحیح چې تقریبا دوه کاله کیږي چې موږ خپل کچکول په غاړه چولی دی او هر یو نه عذر زاری کوو، یو 15 روپۍ ټولو تر څو پر افغانستان کې د غرباو دپاره یو خدمت وکړو. یتیم خانې ته پیسې ټولې کړي، دولت نم خواهش وکړو چې موږ ته ځمکه راکوي. یو مامور مانا $30,000 رشوت وغوستو. نو ما ورته زه $30,000 تاته رشوت نشم درکولی. هغه وویل موږ تاته ځمکه نشو درکولی. نو موږ مجبور شو چې د قمر بنسټ یو ځمکه واخلي په شاشهید کې. یو میاشت کېږي په هغه ځمکه موږ کار شروع کړی دی. هر دفعه چې موږ لږ زره کار کوو، پولیسان رینجر راځي او موږ نه پیسې اخلي بیدون د کوم دلیل نه. موږ شرعي قواله ځمکې لرو، د ښاروالۍ اجازه لرو. که وم نه لرو، د پیسې اخیستل حق نه لري، کولی شي موږ سره قانوني چلند وکړي. موږ د پولیسو د پیسو دپاره یا د پولیسو د رینجر د تیلو دپاره د خلکو نه پیسې نه ټول کړي. تیره شپه ډیر بدبختانه د خواشینۍ ډکه خبره ده چې موږ کار کوو او پولیس بیا راغلل، موږ نه $3,000 رشوت غوښتو، که نه تاسو کار نشئ کولی. زمونږ کارمندان دې ووهل او په ویښت سر یې ورته په وینو کو کامرې ترې نه واغستلې. نو موږ مجبور شو چې هغوی ته 70,000 افغانۍ رشوت ورکو تر څو پر زمونږ کار اجازه راکړي، ځکه زمونږ ډیر غټ تاوان په سیمټو کې کېدو. زه اول دې پولیسانو ته وایم، دا خو موږ ستا اولادونو ته جوړو، دا خو موږ ستا بچیانو ته جوړو، دا خو موږ د افغانستان ملت ته جوړو. ته خو د ملت خدمتګار یې، د ملت وهونکی او چورکوونکی نه یې. زه د میډیا نه خواهش کوم چې دا موضوع نور هم خپره کړي. د افغانستان دولت نه خواهش کوم چې تاسو موږ ته لاس راکړي. داسې نور ډیر حقایق دي چې ما پټ کړي دي چې موږ روزانه سره مخامخ کیږو، لیکن هغه باندې به زه نن بحث نه کوم، ځکه خپل لمن په سر اچول دي. موږ بې طرفه ارګان یو په افغانستان کې. کچکول هم اچولی د افغانانو غیر افغانانو نه په خارج کې پیسې ټولو، اول ته په یتیم خانه جوړو، ستاسو اولادونو ته پې کور جوړو، مسجد پې جوړو چې هلته دوی منځ وکړي، درس ووایي، ژوند وکړي او صحیح آینده ولري. ته په حیث د یو افغان او مسلمان خپل ځان سره دا فکر وکړه چې دا صحیح کار کوې ته. که وجدان لرې، لږ زه خپل د وجدان باندې آواز وکړه، ووایه چې دوی څه دپاره دا کار کوي. اول دا په دې ځای چې ته راشي دلته یو خښته راوړي، یو بوجه سمټ واخلي چې موږ سره همکار شي، ته راځي زمونږ کارمندان وهي، هغوی نه پیسې اخلي، زمونږ کار بند دی. ورونو خویندو، اول تاسو دا ویډیو شریک کړئ تر څو پورې زمونږ په هغه چا پورې آواز ورسیږي څوک چې موږ سره دې بخش کې کومک کولی شي. والله سپورټ هم کوي. په دین نه دوه کالو کې موږ به نه فقط یتیم خانې بلکې د افغانستان سطح باندې شفخانې هم جوړولی شو. خو زمونږ په لاره کې خنډ مه درېږئ. که هغه ورونه په پارلمان کې لاس لري او پارلمان وکیلان دي او زما ویډیو ګوري، دا ستا وظیفه ده چې دا موضوع دلته بحث کړي. که ته په میډیا کې کار کوې، کوشش کوو دا خبره نور هم خپره کړي. یو حد خو باید حدود موږ وټاکو، کنه ته کومه حده پورې باید موږ چپ اوسو. دا اولین ځل نه ده چې موږ سره دا ظلم کیږي. نو زه ټول ورونه خواهش کوم، اول دا ویډیو شریک کړئ چې ستاسو وس کېږي راځي او بل ته لاس ورکړو، دا ملک جوړ کړو، یتیمانو غور وکړو. په حیث دی یو پولیس، ته خوشحاله چې ماشومان په سړک کې وګورې، ته خوشحاله خپل وراره ماما زوی کاکا زوی خپل اولاد په لږه او په بدبختي کې وګورې؟ نه یې خوشحاله. موږ خو همدې ماشومان ته دا ځای جوړو، کنه راشه زمونږ اسناد چک کا، راشه زمونږ کارونه وګوره، که څه مشکل پکې و بندیان هم کا. نو بغیر د کوم هغه نه ته باید زمونږ خدمتګار اوسې، نه چې زمونږ وهونکی او زمونږ نه پیسې په زوره واخلي. دا راته ووایه، تا ته کوم وجدان او کوم افغانیت تا ته دا اجازه درکوي؟